السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قدرمنو او خوګو ورونو او محترم او خویندو ټول خوشاله یو چې رمضان را ورسېدو. الله جل جلاله دې موږ تاسو توفیق راکړي چې دې مبارک میاشت حق په صحیح توګه باندې ادا کړو. غواړم لږ وخت هم واخلم مخکې د دې نه چې موږ تاسو روژه باندې شروع وکړو. ډیره زیاته اړینه او مهمه ده چې په څو مهمو نقطو باندې موږ تاسو ځانونه پوه کړو. یو خدای چې مخکې د دې نه چې روژه کې داخل شو موږ تاسو باید یو واضح پلان ولرو. د روژې دپاره باید یو شخصي پلان ولرو او هم یو کورنۍ پلان ولرو. د روژې په شان باندې مناسبتونه کم کم راځي. الله جل جلاله موږ تاسو ته داسې مناسبتونه ډیر زیات رالیږدي چې تر څو موږ تاسو خپل ایمانونه چارج کړو. موبایل چې موږ تاسو کله استفاده کوو استعمالوو یې دا چې چارج پکې نه وي کار نه کوي. که غواړو چې موبایل موږ استعمال کړو خبرو ور باندې وکوو موبایل چارج ته کیږو. الله جل جلاله موږ تاسو ته ورځنی 15 وختونه د چارج ایمانی چارج په خاطر باندې راکړي چې هغه 15 لمنځونه دي. هفتهوار موږ تاسو د مسلمانانو دپاره یو بهترین چانس دی چې هغه د جمعې خطبه ده، د جمعې لمونځ دی چې خطبه باید په ډیره لوړو معیارو باندې وي او په شامل کامل مناسب یو منهج خطیبان باید خبره وکوي چې د مسلمانانو په خاطر باندې د یوه هفتې پورې باید چارج وي. سورت کهف چارج دی ته یوې هفتې پورې. میاشت کې هم موږ تاسو الله جل جلاله د دوشنبه او د پنجشنبه د ورځو سنتي او مستحب روژی دي او همداسې د ایام البيض. کال کې الله جل جلاله هم یو انعام موږ تاسو ته راکړی چې هغه دیرش ورځې د تدریبي او ترینینګي مکثف یو پروګرام دی چې هغه د رمضان مبارکه میاشت ده. کال کې هم الله جل جلاله چې موږ ته دغه هدیه راکړې انسان که چېرته خپل ځان باندې کوشش وکوي تاسو یقین وکوئ چې د دې میاشتې چارج ته بل شعبان پورې پاتې کیدای شي. یو موټر دی روزانه ځي کابل قندار کابل جلال آباد. که د دې موټر علاج ونه شي ورکشاپ کې ونه درول شي نو طبیعي خبر ده چې د موټر په ډیر لنډ وخت کې خراب شي. خو که د دې هر وخت مستری ته ودرول شي او د دې کوم مشکلات چې د هغې علاج وشي نو دغه موټر به ډیر زیات وخت د موږ تاسو دپاره کار وکوي او راسره به پاتې شي. همداسې انسان دی، ګناهونه ورنه کیږي، انسانان یو بشر یو، مشکلات لرو، ستونزې لرو. نو بیا داسې موسمونه الله موږ ته راکړي چې موږ تاسو خپل اعمال مراجعه کړو، خپل بد عادتونه واخلو، په خپل پلان کې ولیکو زما څه بد عادتونه دي، هغې دپاره کار وکوو چې هغه چینج کړو، بدل یې کړو، او ښه عادتونه چې لرو هغې باندې نور هم کار وکوو. الله جل جلاله په خپل ټول عمر کې یو ځل هم یو بل موسم موږ ته راکړی چې هغه د تغییر موسم دی چې هغه حج دی، چې مسلمانان ټول ځي مکې مکرمې ته، اول ته بیا دوی حج کوي. په هر حال ډیره اړینه یې بولم او ډیره مهمه یې بولم چې موږ تاسو ځانونه پوه کړو چې د رمضان نه څنګه موږ تاسو اعظمي استفاده وکړو. ورونه او خویندو، د رمضان یو لوی اساسي هدف هغه د الله جل جلاله نه یاره ده. الله وایي چې تاسو د الله جل جلاله نه وډار شئ. نو د روژې اساسي هدف هغه مین ګول او لوړه موخه هغه د الله جل جلاله نه دار دی. نور هدفونه او موخې هم لري چې هغه اجتماعي هدف، ته چې احساس د لوږې او د تندې کوې دغه څو ورځې تا روژه نیولې نو ستا داسې ورونو او خویندې شته چې هغه ټول کال ډوډۍ نه لري او د څښاک دپاره صالحې او مفیدې اوبه نه لري، نو باید ته د هغوی فکرمند شي. د څومره اصراف چې ستا نه کیږي اقتصادي موخه هم ده، ته خپل باید اقتصاد جوړ کړې. صحي موخه هم لري، د روغتیا ته خپل صحت ته باید مفید نقاط ته باید ته متوجه اوسېږي، مفید خواړه وخورې او همیشه باید خوراک ونه کوې. ستا معده لږ ټریننګ ته ضرورت لري او لږ تدریب ته ضرورت لري تر څو ستا صحت جوړ شي. تاسو د ډاکټر صاحبان نه تاسو واروئ چې روژه څومره صحت ته مفیده ده. ډېرې زیاتې ګټې دي، نفسی او روحی هم ډېر زیاتې ګټې لري، ځکه چې په روژه کې شیطانان نشته، ترل شوي او د رحمت دروازې خلاصې دي، د جنت دروازې
خلاص دي نو ډیره اړینه ده او ډیره مهمه ده چې مخکې دینه چې پروژه کې موږ داخل شو باید د خپل ځان لپاره ډیر واضح پلان ولرو. ورونه خویندو، روژه هغه عبادت دی چې په دې کې شرک نه کیږي، د اخلاص نه ډک عبادت دی. یو انسان کولی شي چې کوټې ته ولاړ شي، ځان سره یخې اوبه واخلي او ویڅکي، هیڅوک یې نه ګوري. خو الله چې دی یعلم خائنة الأعین وما تخفي الصدور، د الله په خاطر باندې موږ تاسو روژه نیسو، هیڅوک موږ نه ګوري. نو روژه چې ده د انسان تصمیم او اراده قوي کوي. همدغه روژه ده چې دا الله جل جلاله ته لنډوي. تاسو پوهیږئ چې په روژه کې څومره انعامات الله جل جلاله موږ تاسو ته راکوي؟ شپږ انعامه دي. لومړی دا چې ټول ګناهونه ستا بخښل کیږي، په دې شرط چې لکه رسول صلی الله علیه وسلم چې وایي چې ایمانا واحتسابا ته روژه ونیسې، د قلب نه یې ونیسې، د صمیم د زړه نه ته روژه ونیسې، ټول ګناهونه ستا معاف کیږي. دویمه خبر ده، دویمه جایزه چې الله جل جلاله ستا غاړه د جهنم د اور نه بچ کوي. الله جل جلاله هر شپه ځینې انسانان د جهنم د اور نه بچ کوي، ځینې غاړه عتق من النار چې ورته وایي په حدیث شریف کې دغه لفظ راغلی، بچ کوي. بیا په آخرو لسو شپو کې ډېرې زیاتې دي، ليلة القدر کې ډېر زیات انسانان د جهنم نه بچ کیږي او جنت ته د تلو والا جوړېږي. ده دوهمه مهمه جایزه ده. درېمه ده چې ستا ټولې دعاګانې قبلېږي، او خاصتا په افطاري په وخت کې ستا دعاګانې قبلېږي. څلورم انعام دغه دی چې په رمضان کې ډېرې زیاتې خزانې دي، ډېر زیات کنزونه دي د حسناتو، ستا د آخرت اکاونټ کې به ډېر زیات حسنات جمع کیږي، ځکه چې نفل او سنت د فرض منزلت اخلي، او فرض تا ته الله په اویا چنده باندې بلکې زیات تا ته اجر حسابوي. نو ډېر زیات انسان حریص اوسیږي چې د دغو خزانو او د دغو حسناتو نه دی استفاده وکوي. پنځمه جایزه هغه د ليلة القدر ده، لکه څلور اتیا کاله چې انسان عبادت کړی وي. ليلة القدر خیر من الف شهر، د زر میاشتو عبادت نه یوه شپه عبادت الله جل جلاله ته ډېر زیات مهم دی. آخري جایزه شپږمه جایزه، الله جل جلاله ستانه خوشحاله کیږي، د څومره د سعادت او د نیکبختۍ ځای دی چې الله جل جلاله د تانه خوشحاله وي. کوشش وکوو چې مخکې دې نه چې په روژه کې ورداخل شو څو مهمو او اساسي نقطو ته ستاسو توجه راغاړم. تقریبا پنځه نقطې دي. لومړۍ نقطه دغه ده چې باید توبه نصوحه وباسو، خپل زړونه د کینې، حسد او د ټولو مرضونو نه پاک کړو. ورونو او خویندو، توبه شروط لري. لومړی شرط دغه دی چې کوم ګناه چې ستا نه شوي وي هغه ګناه نه ته جدي توبه وباسه، خالصه توبه د الله جل جلاله د رضا په خاطر. دویم شرط دغه دی چې هغه ګناه ته باید بیا ونه کوې، پرېږدي. او دریم شرط دغه دی چې ته باید د څومره ګناه چې ستا نه شوي په دې باندې ته پښیماني ظاهره کړې. او څلورم ده چې ته یو قوي تصمیم او اراده ونیسې چې بیا به دا ګناه ونه کوي. پنځم آخري، توبه وخت لري. یو خاص وخت دی چې د هر انسان جدا وخت دی. په حدیث شریف راځي چې ما لم یغرغب، الله ستا توبه قبلوي ته هغو پورې چې ستا نه روح او سا وتلې نه ده. یو عام وخت دی چې لمر د مغرب نه راوخیږي او په مشرق کې پریوزي، هغه وخت کې به ستا توبه نه قبلېږي. نو کوشش وکوه، مرګ په بوډاوالي او په ځوانۍ باندې نه دی، کوشش وکوه چې توبه نصوحه ته وباسې. دا لومړی شرط شو مخکې نه چې ته په روژه کې ورداخلېږي. دویم مهمه نقطه دغه ده چې ته خپل زړه باید صفا کړې، د ټولو ګناهونو او د ټولو مصیبتونو نه ته خپل باید زړه صفا کړې. انذر هذین حتی یصطلحا، رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې وډر که هغه دوه انسانان چې دوی خپلو کې سره خبرې نه کوي تر څو چې جوړ شي، تر څو اعمال د دوی قبول شي. درېمه خبر ده چې روژه د رحمت او د دعا میاشت ده. اذا دخلت رمضان فتحت ابواب الرحمه، موږ او تاسو د خدای جل جلاله دغو رحمت ته منتظر یو چې زموږ په هیواد باندې رحم وکوي، زموږ په خلکو باندې رحم وکوي، په موږ باندې رحم وکوي، زموږ په کورنۍ باندې رحم وکوي، زموږ په اولادونو باندې رحم وکوي. د الله جل جلاله رحمت ته موږ تاسو ډېر زیات محتاج یو، او دغه میاشت ده. نو راځئ چې د دې فرصت نه موږ تاسو
اعظمی استفاده وکړو. څلورمه خبر دغه ده چې روژه د سخا او د ورکړې میاشت ده. ته پوهیږي چې د یو روژهدار دپاره تا روژه ماته یې ورکړه، یو خرما دې ورته ورکړه، ستا په خرما باندې روژه ماته کړه، د تا اجر دومره شو لکه د دې روژهدار اجر. دون ان ینقص من اجره شیئا، بغیر دې نه چې د هغه د اجر نه یو څه کم شي. څومره لوی دین مو تاسو الله راته راکړی. نو په دې کې هم کوشش وکوي. رسول صلی الله علیه وسلم په رمضان کې ډیر زیات کریم او ډیر زیات سخا به یې کوله، د خپلو کورونو سره، د خپلو دوستانو سره، د صله رحمي. دا هغه مهمه نقطه ده چې په رمضان کې باید موږ تاسو دغه وګورو، ملموس او په عملي انداز کې. نور وس نه لري، صرف یو پکټ خرما چې ته واخله دوستانو ته ورکړه، ورته ووایه چې په دې باندې تاسو روژه ماتوئ. پنځم مګټه او پنځمه مهمه هغه مسله چې ده چې روژه نه څنګه اعظمي استفاده وکړو، چې هغه قیام اللیل دی. دروازه به روژه نیسو، صحیح روژه، ټول اندامونه روژه، ژبه هم روژه، سترګې هم روژه، غوږونه هم روژه، پښې هم روژه، لاسونه هم روژه، ټول جسم روژه. صرف روژه هدف نه ده چې خوراک او څښاک موږ بند کړو، نه، ټول محارم نه باید موږ تاسو ځان وساتو. نو دروازه روژه او د شپې قیام اللیل. من قام رمضانا ایمانا واحتسابا غفر له من ذنبه ما تقدم فيما معنى حديث. درواز انسان رجا دش به التراويح المنز، قيام الليل المنز. ده هغه مسائل دي کچرت مو تاسو دي ته متوجي شو، ورن مو تاسو با پروژه کې د روزنه به اعظمي استفاده وکو. الله دنه کوي، الله دنه کوي، الله دنه کوي کچرت رجا راشي او تیر شي، او مو تاسو بیا د روزنه استفاده ونه کوو او دغه جوائز مو تاسو ونخلو. نو بیا رسول صلی الله علیه وسلم چې خبره کوي چې رغم انف کلمه استفاده شوی او ډیره منفی کلمه ده چې روژه تیر شي او انسان ته عفو نشي، پوزه د ککړ شي په خاورو د هغه انسان باندې. یعنی د دې معنا ده چې غډیر بدبخت انسان دی. راځي چې موږ تاسو افغانان په خاصه توګه باندې الله ته خصوصي توبه وباسو. ورون توبه کې فرق دی، د یو مسؤل توبه او د یو عادي انسان توبه فرق دی. یو مسؤل چې توبه وباسي د مال ته د ملک یو مسؤل په هغه کې زموږ تاسو د ټولنې خیر دی. ای مسؤولین راځي چې توبه وباسو، راځي چې الله ته رجوع وکړو. ای ځوانانو راځي چې توبه وباسو، راځي چې ای خویندو، ای ورونو، راځي خپل وختونه منظم کړو، د روژې په خاطر باندې یو منظم پلان جوړ کړو، شخصي پلان جوړ کړو، او د خپل کورنۍ په خاطر باندې پلان جوړ کړو. د هغه میاشتې چې په دې کې موږ تاسو الله د جهنم د اور نه بچ کوي، د هغه دیرش ورځې دي چې الله جل جلاله موږ تاسو ته په کال کې یو ځل راکوي، من هڅه چارج خپل ځانونه موږ چارج کړو. د هغه ډیر شوازي تدریبي او ترنینګي مکثف یو کورس دی، دا کورس باید واخلو، برنامه ولرو، خپل ځان ته چیلنج ورکو. علاقه دغه پنځل منځونه په جماعت سره په خپل وخت کې ادا کړو، د سهار او د ماښام اذکار ووایو، او دغه روژه په تقليدي انداز باندې ونه نیسو. راځي چې لګ دې تقليدي صندوق نه بهر شو، راځي چې د روژې هغه مخه او هغه اهداف چې لوی هدف د الله جل جلاله نه يرد چې لعلكم تتقون، راځي چې دغه د خپل دماغ نه ونه باسو. تاسو ته ان شاء الله خیر روژه غواړم او قبول شوي اعمال درنه غواړم ان شاء الله. په نور موضوعګانو کې به هم په روژه کې بیا خبرې کوو. اوس مو الله تسپارم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.